د مدینه منورې نه چې کله د تبوک په طرف باندې سړی روان شي دلته یو الوکار تلله د سمودیانو الوکا وه قوم سمود دا د صالح علیه السلام قوم الله صالح علیه السلام پیغمبر ورلګلی و دا یو ناشکره قوم و دا یو مشرک و کافر قوم و پیغمبر یې نه منلو صالح علیه السلام توحید یې نه منلو مختلف مطالبه یې کړې وې یوه مطالبه په هغې کې دا وه چې تو به موږ هلته پیغمبر ومنو که د دښکوڼې و د غره نه موږ له اوخر پیدا کړه الله جل جلاله د دښکوم د هلاکت دپاره دا یوه ذریعه وګرځوله اوښه یې ولر پیدا کړه ټول قوم له بې شوده ورکول خو نه امتحانا شو ویله په دا الوکا کې د اوبو کمای و یوه ورځ به د ټول قوم د مولونو لمبارو اوبه به یې ورکولې یوه ورځ به د دغې اوښې لمبارو الله ته منې کړي و چې ګوره دغه له به ضرر نه ورسوو دا قوم ظالم و دا قوم سرکشه و دا قوم نافرمانه و او دا اوښه یې چې کنده ګوډه کړله مړه یې کړله الله په دغه قوم باندې غضب راوسته جبرائیل علیه السلام په باندې چغه ووله دا قوم ختم شو پیغمبر علیه السلام چې کله د تبوک په موقع باندې غزوه تبوک له روان دی نو په لیار کې په دغه قوم باندې تېرېدنه وه لوی عبرت دی موږ له پکې الله دې نه کړي چې نن په یو زوی باندې غضب روشي هغه زوی موږ د سیل ولا جوړ کړو الا چکر چې وروخو تفریح وکړو سیل وکړو پام چې پکې غلط کو پیغمبر علیه السلام چې کله قوم سمود له کې ورسېدلو د رنګ مبارک یې د مخ ولا د تعیر شو زون یې په صدر کې پټ کړو او نبی علیہ السلام صحابه کرامو له اعلان وکړلو اے صحابه کرامو په دغه خلکو باندې الله جل جلاله غضب راوستلی دی اسنه چې د هغه غضب سپیرولای اثرات تاسو له در ورسیږي په تاسو کې به یوم په دا الوکا کې ور داخليږي نه په کورونو کې به نه ور داخليږي او نبی علیہ السلام ته فرمایل په دا الوکا په تیزی باندې تیرېګو او پیغمبر علیه السلام فرمایل چې دغه الوکې کمی وبدي دا به څوک نه څو دا به قطعا نه څو دا د غضب ولا الوکارو څکه زونه زون سره مشکیزو کې د اوبره خستی وي او څکه زونه زون له وړه دوړه پننده کړی و پیغمبر علیه السلام فرمایل کوم خلکو چې د اوبره خستی وي دا تعالی کو او چې چا وړه پننده کړی وي نو دا وړه خونه لور کو دا به تاسو نه استعمالو نبی علیہ السلام حکم وکړه چې په دغه ځای په تیزی باندې وځو پیغمبر علیہ السلام په خپل په دغه ځای په تیزی باندې ووتلو او نبی علیہ السلام چې کنده نور خلق لم مؤمنون لم وی چې په دغه ځای په تیزی باندې وځو دا د پیغمبر علیہ السلام د غزو په ځایونو کې د الله نبی روا تعلیم یې وکړو مو تولا چې د الله جل جلاله د غضبونو زوی چې کله ویني نو پدره کې لګ درد پیدا کوا لګیره پیدا کوا دانا چې ته د سیل مقام وګرځوي پاوځ کې ته چې کنده سیلونه کوي یا نن سبا ویډیو ګونه کوي پټون پکې وبوسه درنګ نبی علیہ السلام لا معلومه وا چې په کم زوی الله غضب راوستلوي الله په کار راوستلوي هغه زوی د نقصان نه خلی نه رہی دغه وجه نه مؤمنانو لاول چې په دغه زوی باندې په تیزی باندې روایتو کې درمي نبی علیہ السلام په خپل سورلی باندې سور وو او سر مبارک ټیټ کړی دی په عاجزي باندې په دایلو کا باندې وځي